السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ملکرو په دې هیله چې تاسو په ټولو ترو او جوړی زه مسر درول یاریان تاسو ګورئ ټیکنیکل احمدزای یوټیوب چینل ملکرو ډېر خوښ یم او ځل بیا تاسو ته په نوې خوندور معلوماتي ویډیو کې حاضر یم انشاءالله ملکرو په نوې ویډیو کې تاسو سلوموشن ویډیوګانو طریقه ده ځکه چې موږ څنګه کولی شو په خپل موبایل کې سلوموشن ویډیوګانې جوړ کړو سلوموشن ویډیوګانې ملکرو هغه ویډیوګانې ته تاسو ټیک ټاک کې ډېرې ویډیوګانې لیدلی شئ کله یو انسان یو حرکت ترسره کوي هغه حرکت ډېر کارا کړی یعنی سلو سلو هغه حرکت سره کوي تر څو هغه ویډیو مکمل شي نو که تاسو هم غواړئ ملګرو د سلوموشن ویډیوګانې زده کړئ نو ډاډ ویډیو تر پای پورې او کولی شئ تاسو سلوموشن ویډیوګانې ټیک ټاک یا هم نور خوندورې ویډیوګانې جوړې کړئ نو دې لپاره ملګرو تاسو سلوموشن ویډیوګانې جوړې کړئ یوازې یو اپلیکیشن د ضرورت اپلیکیشن لینک د یوټیوب ډسکرپشن کې هم تاسو درکوم او تاسو کولی شئ هغه ځای خپل ډېر اسانه ډاونلوډ کړئ نو ویډیو شروع کولو څخه مخکې تاسو څخه یو خورا درنښت باندې یوه هیله کوم که تر اوسه پورې هم تاسو ټیکنیکل احمدزای یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی زموږ چینل خامخا د سبسکرایب په خوا کوم چې د بیل آیکن د پغه باندې هم کلیک وکړئ تر څو زموږ هر نوی اپلوډ شوی معلوماتي ویډیو ټولو مخکې لومړی تاسو ته درشي نور مو که ویډیو خوښېده ویډیو سره لایک کوئ که نه خوښېده ډسلایک کوي اوس وځو د ویډیو طرف ویډیو شروع کوو څنګه څنګه کولی شو په خپل موبایل کې سلوموشن ویډیوګانې جوړې کړو نو موږ سره اوسېږئ ملګرو دغې لپاره یو اپلیکیشن ته ساده اپلیکیشن د سلوموشن ایف ایکس په نامه د کوم څه مار ورته نښه که دا اپلیکیشن باید تاسو سره ډاونلوډ کړئ سلوموشن ایف ایکس نو دا کوم څه ما هیڅ چاپ یم په کې ملګرو دا اپلیکیشن تاسو باید را ډاونلوډ کړئ انشاءالله ملګرو تاسو ته ډسکرپشن کوم څه د ویډیو ده هغې باندې کلیک وکړئ د اپلیکیشن لینک به تاسو ته ملاو شي اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ او استفاده ورڅخه وکړئ نو دا اپلیکیشن به ملګرو تاسو را خلاص کړئ کله مو سره خلاص کوم ګور تاسو دوا دانه اپشنونه درکې سٹار سلو موشن او سلو موشن اف ایکس نو تاسو کوم سی سلو موشن اف ایکس دا په دې باندې کلیک وکړئ نو تاسو دوا اپشن کې ریکاورټ موویز او چوز موویز یعنی کوم فلم تاسو اوس غواړئ ریکارډ کړئ کو غواړئ مخکې ګالری څخه راوخلئ سلو موشن ته وړوي نو مونږ نه غواړو چې اوس ریکارډ کړو تاسو غوښتل چې اوس ریکارډ کړئ نو په دې کیمرې اپشن کوم هغه عکس د ملګرو په دغه باندې باندې کلیک وکړئ زه غواړم ګالری څخه راوخلم چوز موویز بنے کلیک کوم مو بنے سے کلیک کوم ګورو تاسو برا سي دا دري ډاټ بنے کلیک کړل ته تاسو خپل ګيلري ورته راوخیز وخت خپل ګيلري را خلاص کوم دلته دوه ویډیوګان دي موږ د ملګر هوار سلوموشن ته واړم نو دا یو ویډیو د ملګر د کوم څه تر لاس ثانی ده نو دا زوړم سلوموشن ته واړم په دې کلیک وکړئ نو یو شبه ورته انتظار وکړل دلته موږ اډوانسډ او سیمپل تاسو ته ساده یې هم سیمپل ورته انتخاب کړئ زه به دا سیمپل انتخاب کوم زه به دا آواز ملګرو بښنه سره یو څه بند کړم زه به ملګرو نو زه به دلته څنګه کوم دا آواز لږ بند کړم د ویډیو تر څو صحیح ده ملګرو دا آواز هم بند کړم ملګرو دا وګورئ تاسو ته دومره سلوموشن نه ده نو تاسو څنګه کې دغه اولنی ورته ټیک مارک اوس به دا ویډیو له سره پرې کړو ملګرو ورته ګورم ګورم دا وړکی ماشین څومره دا څومره کمزور څومره سلو سلو پخوان سره روان ده تاسو په خپله هم ورته ګورم ګورم داسې تیز دی کې او کوم څه خپل نو خپل کار رسېد من ګورم هغې به نسه کې د ګورم زه اوس دلته راولم ښه من ګورم دې باندې تاسو کولی شئ ویډیو هم تیزه کړئ ورته ګورئ اوس څومره تیزه راخوستې ده او که غواړئ خپل نه حالات ته راوړئ نو بیا کولی شئ د خپل لومړنی حالات ده من ګورم صحیح ده د نمرنه حالات د کوړې سلوموشن ته کینو په دغه سپه شر پنځه وسه د دیتا بتا سو راولې متاس فکر ته کوم ګور د ماشوم سمخ سلو سلو را روان ده په دې ته کوم کول شي سلوموشن ویډیوګان په خپل موبایل کې ریکارډ کو تر تو ګری من ګور د ماشوم سمخ سلو سلو را روان ده او په سلو ور دی باندې به کول شي ماشوم تیز تیز را ورس ګور تو ګری من ګور سم تیز تیز را ځینی په دې تر کده کار کول شي نو د سپر اشاره پنځه ویشت زه راوړم سلوموشن ته غوښتلم زه ګیلری ته سیو کړئ نو لاندې یو اپشن ده موږ ته راکړی د سیو په نوم څه کوم اپشن ده نو په دې سیو به کلیک وکړم نو دلته تاسو ته ملګرو کوم څه فلټر غواړئ رنګ ورته بدل ورکړئ دلته یو رنګ انتخاب کړئ نه کوئ دا نو فلټر باندې به کلیک وکړئ دلته تاسو کوالټي د ویډیو څنګه کې انتخابولی شئ نو دا هڅه شو کوم ملګرو دلته یو اپشن ده کوم موږ ته راکړی دی باندې کولی شي میوزیک ورته بند کړو کوم څه دې ته لګېدلی هم کولی شو چلاندې کړو نو دلته کولی شي څنګه کړو یو بل میوزیک څنګه کړو له خپل ګیلری څخه یا هم له دغه ځینې ورته را انتخاب کړو
تاسو خپل کار دم کوختارم سے گیلری ته سیو کین سٹارٹ پروسیسنگ باندې با کلیک وکي سٹارٹ پروسیسنگ مو سیو هنمل ګور داس پرسنټیج کوم څه دا وصول تور سی ګو زمنګ ویډیو پسنګ سی تیار چاو کتل ایسو په همدې طریقه موږ کولای شو په خپل موبایل کې سلوموشن ویډیوګانی په ډېر اسانۍ سره جوړ کړو. نو هیله چې ویډیو مو خوښه شوې او ښه مو ور نه زده کړې وي، تر بیا پورې چې تاسو ښه خوندور معلوماتي ویډیو تاسو ته آماده کړم، په لویا په خون کې خدای مو سپارم. هر چیرې چې یاست ښاد او آباد اوسېږئ.